بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. نورغان نوریم د افغانستان د الکترونیکي زده کړو د انګریزي ژبې ښوونکی. هیله ده چې تاسو ټول جوړ او روغ اوسیږئ. د انګریزي ژبې د زده کړې د لړۍ 24 درس ته په خیر راغلاست. په 23 درس کې تاسو د parts of speech یا د کلام د اجزاوو پیژندنه او د هغوی په اړه باندې لږ ابتدایي او مهم معلومات ترلاسه کړل او هم دا زده کړل چې د کلام د اجزاوو برخې په څو ډوله باندې دي. د هغوی د 9 برخو څخه لومړی ناون یا اسم را پیلوو. اسم یا ناون د پارټس اف سپیچ د کلام د برخو یوه ډیره مهمه او پراخه برخه ده. نن راځو یوازې د اسم پر تعریف او همدارنګه چې اسم د کومو برخو لپاره استفاده کیږي پر دې باندې غږیږو او په راتلونکو درسونو کې د ناون اړوند کومې برخې چې دي کومې اجزاوي دي پر هغه باندې بیا تفصیلي قدم په قدم باندې غږیږو. ناون اسم یا نوم. Noun is the name of a person, place, thing, animal, idea, quality, and quantity. Noun is the name of person. نوم یا اسم د یو شخص نوم دی. place د ځای نوم دی. thing د شي نوم دی. animal د حیوان نوم دی. idea د نظریه نوم دی یا نظریه ده. quality د کیفیت نوم دی او quantity د مقدار نوم دی. یعنی اسم په خپل ځان کښې په کلي توګه باندې د شخص، ځای او شي، همدارنګه د حیوان، نظریې، کیفیت او مقدار لپاره استفاده کیږي. اوس هر یو تاسې دلته د خپلو مثالونو سره یو ځای په خلص او واضحه بڼه باندې ګورئ. پرسن شخص دی. تاسو ته د شخص په اړه باندې چې کومه پوښتنه پیدا کیږي یا د شخص په اړه باندې فکر کوئ هغه به مثال ډېر تاسې یو بل حالت ته ځي مګر ډېر ساده او واضح دی. احمد دا یو شخص دی. صوفیا دا یوه ښځینه نوم دی، د ښځې نوم دی. او حنان دا هم یو نوم دی. یعنی noun is the name of person. noun یا اسم د یو شخص نوم دی. دوهم place ځای. noun is the name of place. noun د یو اسم یا نوم د یو ځای دی. مثال هلمند یو ځای دی. کندهار یو ځای دی. او کابل هم یو ځای دی. یعنی اسم د ځای لپاره هم کارول کیږي. دریم think شی. noun is the name of thing. noun یا اسم چې دی د شي نوم هم دی یعنی د شي لپاره هم کارول کیږي. پن قلم یو شی دی بې روحه یا غیري ژوند لرونکی موجود دی. چیر چوکۍ. وایټ بورډ سپینه تخته. دا شیان دي. د دې په امتداد نور هم د شیانو نومان تاسو په خپل چاپېریال کې چې موجود ولرئ هم کولی شئ چې د هغوی دپاره په پراخه توګه باندې استفاده کړئ. animal حیوان. یعنی noun is the name of animal. noun یا اسم چې دی د animal یا حیوان لپاره هم کارول کیږي. مثال loin زمری. loin. cat پیشي. sheep پسه. دا د حیوان لپاره وکارول سو او استعمال سو. idea خپل نظریه ده. idea نظریه یا مفکوره. اوس په دې کې suggestion دی، مشوره ورکول دی. خپل دا هم د اسم یوه برخه ده او دغه ترڅنګ خپل idea هم د idea یا د اسم یوه برخه ده. quality خپل کیفیت ته وایي. کیفیت. اوس کیفیت مثلا داسې noun is the name of quality. noun is the name of quality. اسم یا نوم د کیفیت نوم دی. اسم یا نوم د کیفیت نوم دی. د quality name. لکه beauty ښایست.
ښایست هم یو نوم دی. talent استعداد، وړتیا، لیاقت. talent استعداد، وړتیا، لیاقت. او honesty ایمانداری، صداقت. دا هم په کوالټي کې یا په کیفیت کې ځای پر ځای کیږي او د کیفیت لپاره کارول کیږي. بل noun is the name of quantity. نوم چې دی یا noun چې دی هغه د مقدار لپاره هم کارول کیږي. موږ تاسو په خپل ژوند کې د مقدار پر کلماتو باندې ډېر غږیږو او د ژوند ډېره برخه مو همدغه د مقدار برخه جوړوي. مثال لکه کیلو، 1 کیلو غوښه، 1 کیلو بوره، 1 کیلو پلمیټ یا هر هغه څه چې موږ تاسو په خپل ژوند کې استفاده کوو. هر څوک په بازار کې د دې کلمې څخه استفاده کوي، په کورونو کې استفاده کوو. هر کله چې د جنس رانیسو، خوراکي توکي رانیسو، هغوی په کیلو باندې اندازه کوو او استفاده ورڅخه کوو. ګرام دی، په ګرام باندې دی، او پاوند هم په پاوند باندې دی. نو تاسو نن زده کړل چې noun is the name of a person, place, thing, animal, idea, quality and quantity. په راتلونکي درس کې به انشاءالله تاسو ته د noun یا اسم اړوند پر بلې برخې باندې چې هغه د types of noun دي، د noun یا اسم ډولونه او قسمونه دي، پر هغه باندې درته تفصیلي وږغېږم. زموږ درسونه در سره تعقیب کړئ. موږ هڅه کوو چې تاسو ته هره موضوع ډېره خلص او واضح راواخلو چې تر څو تاسو وپوهیږئ. که چیرې کومه ستونزه ولرئ، مشکل ولرئ، کولی شئ چې زموږ د فیسبوک پاڼې باندې او همدارنګه کولی شئ چې د یوټیوب چینل پر کامنټ ځای کې هغه کامنټ کړئ او موږ ته خپله ستونزه پرېږدئ. If you have any problem, you please can leave there. Thank you. Goodbye.